سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته تاسو موږ ستاسو د جاوا سکرپټ د کلاس شپږم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په ویریبلز موضوع باندې کار کوو چې هر په جاوا سکرپټ کې ویریبلز موږ تاسو څنګه او ولې استعمالوو ګورئ د ویریبل موضوع موږ تاسو چې کوم دی په مخکینی درسونو کې هم لیدلی وو هغه ما تاسو ته تشریح کړی هم وو چې ویریبل موږ تاسو د څه مقصد لپاره استعمالوو بیا یې هم دلته تاسو ته لنډ وایم ګورئ ویریبل چې دی JavaScript Variables are containers for data د JavaScript Variables یا په هر پروګرامینګ لانګویج کې ویریبلز چې کوم دی دی څه شی دی موږ تاسو سره دی کنټینرز یعنې د یو قطۍ حیث لري صحیح ده د یو قطۍ حیث لري ته دې قطۍ کې یو څه ډیټا اکټ دی یا لنډ مثال به زه تاسو ته په ډېر اسانۍ سره درکړم ګورئ په کور کې چې کله موږ تاسو لوبیا نخود بوره او یا هم نور شیان راوړو دا ډېری وخت موږ تاسو په یو قطۍ کې اچوو کله چې بیرته زموږ او ستاسو ورته ضرورت کېږي بیرته یې استفاده کوو لکه بوره چې کله موږ تاسو کور ته راوړو هغې لپاره یو منظم بورهدانۍ واوسي صحیح ده ځکه هر وخت نشو کولی چې لاړ شو هغه واخلو یا یو پلاستیک نه یې واخلو نو د دې لپاره یو منظمه بورهدانۍ موږ تاسو لرو په کور کې چې هغه بورهدانۍ کې موږ تاسو بوره اچولی اوسي سیم ویریبل هم همداسې دی یو ډیټا ته راغلی په یو ویریبل کې په یو کانټینر کې په یو قطۍ کې دی کله چې د بیرته ورته ضرورت شو ځې راغلی او استفاده کوي راځئ همدغه پوښتنه به زه دلته له چټ جي پي ټي څخه هم کړم چې ویریبل کې موږ ته ریل لایف اگزامپلز راکړي give me some real life examples and variable in JavaScript. همدا پوښتنه ما له چټ جي پي ټي څخه وکړه چې ما ته ریل لایف اگزامپلز راکړي ګورئ لومړنی ریل لایف اگزامپل خو د یو ویریبل چې کوم دلته راکړل شوی دی هغه د یو یوزر نیم دی ته کولی شې یو ویریبل جوړ کړې د یوزر نیم په استعمال سره خو زه له دې نه داسې یو اگزامپل ما نه غوښته صحیح ده موږ تاسو داسې یو اگزامپل په کار دی چې هغه ریل لایف کې موږ تاسو اگزامپل درکولی شو خو بیا هم هغه موضوع ما تاسو ته تشریح کړه JavaScript variable څنګه ډیکلیئر کوو اوس تاسو په دې موضوع باندې کار کوو ګورئ په JavaScript کې چې کله موږ تاسو ویریبل ډیکلیئر کوو هغې لپاره مختلفه لارې دي مختلفه نه بلکې څلور لارې دي موږ تاسو سره چې موږ تاسو د دې په استعمال سره ویریبل ډیکلیئر کولی شو که چیرې موږ تاسو نور پروګرامینګ لانګویجز ته پام وکړو لکه په پایتان کې یوه لاره ده ته ډایرکټلی د ویریبل نوم لیکي ایکول علامه شی ډیټا دې اساین کوي ورته خو په JavaScript کې بیا موږ سره مختلفه دی په JavaScript کې موږ تاسو په ماډرن JavaScript کې چې کوم دی دوه تر ټولو موست یوزفل لارې دي او په اولډر JavaScript کې هم یو څه لارې دي لومړی راځو په اولډر باندې کار کوو ګورئ په JavaScript کې چې کوم تر ټولو اولډر یا پخوانی چې کوم استعمال و هغه به موږ تاسو د ویریبل کوو یعنې یوزینګ var کله چې موږ تاسو غوښته چې یو ویریبل جوړ کړو د var نه به موږ تاسو څه شی کوو استفاده کوو فرض کړئ که چیرې پخواني JavaScript کې ما غوښتل چې زه یو ویریبل جوړ کړم نو زه به لومړی راتلم دلته به ما ورته څه شی لیکه var یعنې VAR هغې نه وروسته به ما ورته دغه ویریبل چې کوم زه جوړول غواړم د دې نوم به ما ورته لیکه فرض کړئ زه دې ته نوم ورکوم فدا هغې نه وروسته به موږ ایکول علامه اچوله نور سینټکس سیم دی صرف دغه چې کوم لیکنه دی موږ تاسو چې کوم لومړی کې لیکو دا یې فرق دی زه راځم په دې کې یو لیکنه کوم فرض کړئ زه ورته لیکم فدا محمد خاکسار په دې کې دا لیکنه په دې کې ولیکه نو اوس لیکنه موږ تاسو سره دلته موجود شو لیکنه موږ تاسو سره راغله یو ویریبل موږ تاسو پورا جوړ کړ ډیکلیئر مو کړ نو که چیرې اوس ته غواړئ چې دې ویریبل نه استفاده وکړئ ته کولی شئ په مختلفو لارو ته یې پرنټ کړي ما تاسو ته لومړني درسونو کې د آوټپوټ موضوع باندې کار کړی و ته کولی شئ چې د کنسول له لارې دا شو کړي ته کولی شئ د یو الرټ له لارې او یا هم د ډاکومنټ او ټرایپ په استعمال سره دلته شو کړئ نو هغه ستاسو خوښه دی چې کومه لاره تاسو استفاده کوئ هغه تاسو پورې مربوط دی
نو زه راځم دغه لیکنه چې کوم دی پرنټ کوم په کنسول بار کې. نو زه به دلته ورته لیکم console dot log او دلته زه ورته وایم چې فدا په نوم چې کوم ویریبل دی دی موږ سره پرنټ کا. ښه JavaScript فایل له دې څخه لرې شو، زه دی سیف کوم. نو اوس ګورئ کله چې زه د ویب براوزر کنسول بار ته راځم تاسو کتلی شئ دلته موږ تاسو سره فدا محمد افسر پرنټ شو. که چیرې زه غواړم همدغه د خپل صفحې کې شو کوم نو زه کولی شم د ډاکومنټ ډاټ رایټ نه استفاده وکړم. زه ورته لیکم چې فدا په نوم چې کوم ویریبل دی دی موږ سره پرنټ کړم. کولی شئ وګورئ دلته هم دی پرنټ شو. نو دا خو دی پخوانۍ طریقه د ویریبل د ډیکلیئر کولو چې په دې باندې بیا موږ تاسو نور کار هم کوو چې ولې یو استعمال کړو یا ولې بل استعمال کړو. زه راځم چې همدغه پوښتنه له چاټ جی پي ټي څخه کومه چې how to make a automatically JavaScript variable. ښه ما همدغه پوښتنه له چاټ جی پي ټي څخه وکړه چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې ویریبل څه شی وکړو ډیکلیئر کړو اتوماتیکلی موږ تاسو جوړ کړو. نو دا یو داسې لاره ده چې ډېره پخوانۍ لاره هم دی چې ناټ ریکمانډډ دی، یعنې ضرور نه دی دا کار چې موږ تاسو ترېنه مخکې ډېره استفاده کوله په پخواني جاواسکرپټ کې. هغه دا لاره دی ته لومړی راځې یو ویریبل صرف ډیکلیئر کوئ، صحیح دی، یو ویریبل جوړئ. صحیح شو. د فدا په نوم ما یو ویریبل جوړ کړ، صحیح شو. د فدا په نوم ویریبل جوړ شو، دې نه لاندې زه راځم بیا همدغه ویریبل ته ویلیوز اساین کوم. اوس که چېرې زه دی سیف کړم فدا په نوم ویریبل جوړ شوی، فدا یې پرنټ کړی، دلته یې ان آیډنټیفاید ښه undefined دی دلته موږ تاسو سره لیکلی ځکه دی ډیفاین شوی نه دی، ویریبل جوړ شوی دی خو په دې کې لیکنه نه دی راغلی. نو ته به بیرته راتلې او تا به دلته د ویریبل نوم لیکه، بیا به د ایکول علامه اچوله او خپله ویلیو به دلته ورته څه شی کوو اساین کولو. زه دا ایکول چې دي دوه دانې شوي دا به دلته ساین څخه یو ختم کوم. اوس چې کله زه سیف کوم نو ګورئ لیکنه موږ تاسو سره پرنټ کېږي. ځکه پرنټ کېږي چې اوس موږ تاسو ته ویلیو ولیږله. نو دا لاره وه خو ډېره پخوانۍ لاره ده او نن سبا استعمال یې نشته دی ځکه زموږ او ستاسو کوډ هم اوږدېږي او ضرورت یې هم دومره نشته دی. بل موږ او تاسو سره ماډرن جاواسکرپټ کې چې کوم ویریبلز موږ او تاسو استفاده کوو هغه موږ او تاسو سره دوه دانې دي. یو موږ او تاسو لیت استعمالو او دویم چې کوم دی کانسټ استعمالو موږ او تاسو سره. په دې موضوع موږ او تاسو خبره کوو چې لیت ولې استعمالو او کانسټ ولې استعمالو. صرف راځو دلته د دې په طریقې باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو دی څه شی کوو ډیفاین کوو. نو د یو ویریبل د جوړولو څو طریقې چې کوم ما تاسو ته ښودلې وي په هغه کې یو دا دی چې ته راشې همدغلته د وار په ځای لیت ورته ولیکې. لیت ما ورته ولیکه او دی مې سیف کړه، هماغه سیم پروسس دی، هماغه سیم ویریبل دی، ډیټا یې ما ته راغله. او زه کولی شم دې په ځای دلته کانسټ هم ولیکم ورته چې کانسټ هم یو د طریقو څخه دی د کوم په واسطه چې موږ تاسو ویریبلز جوړولی شو. هیڅ فرق هیڅ مشکل پکې نشته دی. خو د دې درې واړو ترمنځ یو څه فرقونه دي چې په هغې باندې موږ تاسو اوس کار کوو. ګورئ لومړنۍ خبره خو دا دی موږ تاسو سره چې موږ تاسو د لیت نه ولې استفاده کوو، د وار څخه ولې استفاده کوو او د دې نورو څخه ولې استفاده کوو. صحیح ده. د دې درې واړو ترمنځ فرق څه شی دی؟ ګورئ لومړنی فرق چې کوم دی د ویریبل او د لیت ترمنځ چې کوم دی هغه موږ تاسو سره دا دی. ګورئ زه راځم همدغه زه تاسو ته د لیت درس ته راځو او په دې کې موږ تاسو څه شی کوو او په دې موضوع کار کوو چې څنګه او ولې موږ تاسو لیت استعمالوو. ګورئ variables declared with let have block scope. دا چې دی موږ تاسو سره څه لري په همدغه بلاک باندې پوره سکوپ لري. او variables declared with let must be declared before use. دا باید ته ډیکلیئر کړي مخکې له دې نه چې ته څه شی کوې استفاده کوي. Variables declared with let cannot be reclared in some scope. زه راځم همدغه پوښتنه له چاټ جی پي ټي څخه کوم چې what is the difference between let
ها لومړی به ورته var ولیکو let end const variables. همدغه پوښتنه ما له چات جی پی ټي څخه وکړه چې څه ډیفرنس دی د دې درې واړو ترمنځ او څه فرقونه دي. لومړنی variable چې کوم موږ تاسو د var په واسطه ډیکلیئر کوو is the older way of declaring variables in JavaScript. دا یو پخوانی لاره دی. اوس فرق څه شی دی؟ لومړنی خو په دې کې چې کوم فرق دی هغه can be reassigned. ته کولی شې دا دوباره اساین کړې، صحیح ده؟ لکه څنګه دوباره اساین کول؟ ته کولی شې فرض کړه ما سره یو ویریبل دی د فدا په نوم، صحیح ده؟ او دی ما اخیستی دی د var variable په استعمال سره، صحیح ده؟ زه کولی شم دا دوباره ډیکلیئر کړم. اوس په دې کې موږ تاسو لیکنه کړې ده فدا محمد خاکسار. زه کولی شم همدغه لیکنه دلته دوباره ډیکلیئر کړم. لاندې زه راځم ورته لیکم فدا is equal to صحیح شو. فدا په نوم چې کوم ویریبل دی دې ډیټا باید چینج شي. څه شته؟ فرض کړئ زه ورته لیکم چې عثمان خاکسار. همدغه ما سیو کول نه وروسته ګورئ دلته موږ تاسو سره دواړه ځایونو کې عثمان خاکسار پرنټ کېږي. ولې عثمان خاکسار پرنټ کېږي؟ ځکه دی موږ تاسو ری ډیکلیئر کړ، دوباره مو ډیکلیئر کړ د دې ویلیو یا هم د دې ډیټا. نو لومړنۍ فایده د var یا د ویریبل څه شی دی چې موږ تاسو یې کولی شو ری ډیکلیئر کړو، یعنې دوباره یې ډیکلیئر کړو، دوباره پکې ډیټا ور واچو یا یې چینج کړو. دویم دا کولی شو موږ تاسو ری اساین کړو، موږ تاسو کولی شو ویلیو ری اساین کړو. موږ تاسو چې کوم مخکې ترسره کړ دې ته ری اساینینګ اف ویلیوز ویلی شي. ری ډیکلیریشن بیا یو جدا موضوع دی. اوس چې کوم موږ تاسو ترسره کړ دې ته ری اساینینګ ویلی شي، ځکه ویلیو موږ تاسو دوباره ورته اساین کړ، پوره خو مو له سر نه ډیکلیئر نه کړ که نه. خو تاسو په ویریبل کې دا کار هم ترسره کولی شئ چې پوره ویریبل دوباره ډیکلیئر کړئ، صحیح ده؟ لکه زه بیرته راځم سر نه ورته لیکم var یعنې ویریبل فدا، ما دی دوباره ډیکلیئر کړ، ری ډیکلیریشن ما دلته ترسره کړ. زه راځم دلته ورته لیکم فدا محمد خاکسار په ځای دلته ولیکه چې محمد خاکسار او زه دی سیف کوم. اوس به ما سره محمد خاکسار پرنټ کېږي، فدا خاکسار به نه پرنټ کېږي، صحیح ده؟ ولې؟ ځکه دی موږ تاسو ری ډیکلیئر کړ او د دې ری اساینینګ سره کم کېږي. ری اساینینګ څه داسې کېږي چې ته به ورته ویریبل بیخي نه ذکر کوې، صحیح ده؟ یوازې به د ویریبل نوم ذکر کوې، ورته به وایې چې دغه ویریبل کې دغه ډیټا سیټ کړه. خو اوس هم دی نه پرنټ کېږي. ولې نه پرنټ کېږي؟ ځکه موږ تاسو لاندې دی ری ډیکلیئر کړی بیرته موږ تاسو دلته ورته لیکلی چې محمد خاکسار څه شی کړه پرنټ کړه، او دلته هم موږ تاسو سره محمد خاکسار څه شی شوی دی پرنټ شوی دی، او په کنسول کې هم ګورئ محمد خاکسار موږ سره پرنټ شوی دی. نو د ویریبل فایده همدا وه پخوا جاواسکرپټ کې چې موږ تاسو کولی شو هم ری اساین کړو، یعنې ویلیو ورته دوباره اساین کړو، هم موږ کولی شو ری ډیکلیئر یې کړو، یعنې دوباره یې ډیکلیئر کړو همدغه ویریبل. اوس د لیټ سره یې فرق څه شی دی؟ لیټ چې دی یوازې کن بي ری اساین، صحیح ده؟ موږ تاسو کولی شو چې څه شی وکړو، دا ری اساین کړو، صرف دوباره یې اساین کړو، صحیح ده؟ موږ تاسو دا کار نشو کولی چې ډیکلیئر یې کړو دوباره، لکه څنګه چې موږ تاسو ویریبل دوباره ډیکلیئر کوو داسې کار موږ تاسو نشو کولی. که چیرې زه راځم همدغه لیټ ته کنورټ کوم او دلته زه راځم دلته ورته لیکم چې فرض کړئ لیټ فدا، زه دی دوباره ورته لیکم او دلته ورته یم چې ته ولیکه فرض کړه محمد خاکسار او زه دی سیف کوم. ما اوس دلته ری ډیکلیریشن ترسره کړ. دا په جاواسکرپټ کې موږ تاسو سره یو ایرر دی. ولې ایرر دی؟ ځکه موږ تاسو نشو کولی چې یو لیټ ویریبل څه شی کړو ری ډیکلیئر کړو، دوباره یې ډیکلیئر کړو. خو دا کار ترسره کوی شو چې ری اساین یې کړو. لیټ زه ترې نه لرې کوم، زه ورته یم فدا په نوم چې کوم ویریبل دی دې کې دغه ویلیو اساین کړه، هغه ویلیو ترې نه لرې کړه، دا ویلیو اساین کړه. نو ری اساینینګ ترسره کوی شو په لیټ کې، خو ری ډیکلیئرینګ موږ تاسو نشو ترسره کولی. اوس زه دی سیف کوم، تاسو کتلی شئ محمد خاکسار هم پرنټ شو، دلته په کنسول کې هم او دلته په براوزر کې هم دی پرنټ شو. نو فرق یې څه شی شو؟ موږ تاسو کولی شو چې ویریبل څه شی کړو ری ډیکلیئر هم کړو او ری اساین هم کړو. او لیټ سره فرق څه شی دی چې لیټ موږ تاسو یوازې کولی شو چې ډیټا ورته ری اساین کړو، ری ډیکلیئرینګ موږ تاسو نشو ترسره کولی په جاواسکرپټ کې د لیټ، صحیح ده؟ بل اخرنی چې کوم کانست دی، بیا
const is used when you don't want to reassign the variable. ته نه کولی شي چې reassigning ترسره کړې، نه ته کولی شي چې redeclaration ترسره کړې. صحیح ده؟ فرق یې صرف همدغومره دی چې په دې کې ته نشي کولی چې نه redeclaration نه reassigning ترسره کولی شي. همدغه ما const اخیستی و، فرض کړئ const ما دی واخیستی const ډیټا ټایپ کې، نو زه اوس نشم کولی، اوس ما دی سیف که ګورئ ما ته error دی، وایي ته نشي کولی چې assignment to const variable at وایي دغلته د assignment ترسره کړی constant variable ده. صحیح ده؟ const دا واخیست مطلب یې دا دی چې دا یو constant variable دی، یعنې unchangeable. دا ته نشي کولی چې نه redeclare کړې او نه یې reassign کړې. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوس ډېره اسانه موضوع دی. ټول variables دي، درې واړه موږ او تاسو سره variables دي، ډیټا پکې سټور کولی شو. فرق یې څه شی دی؟ variable کې موږ او تاسو کولی شو reassigning ترسره کړو، په هم یې کولی شو چې redeclare کړو، دوباره یې declare کړو. صحیح ده؟ موږ او تاسو هم کولی شو reassign کړو، redeclare یې هم کړو، او block scope نه دی موږ او تاسو سره. په دې موضوع موږ او تاسو وروسته کار کوو بیا چې block scope او function scope نه مطلب څه شی دی. صحیح ده؟ او یو موضوع په var کې چې دی دا دی چې دا اولډر دی. صحیح ده؟ کوشش وکړئ ډېر ترې نه استفاده مه کوئ. دویم چې کوم دی let. صحیح ده؟ let بیا یوازې ته کوی شي reassign کې redeclare کوی نه شي، او دا ښه خبره هم دی ځکه موږ او تاسو بار variable redeclare کړو نو پروګرامس موږ او تاسو ډېر ګډوډېږي، او دا چې دی بیا block scope دی. صحیح ده؟ دا یې هم یو فایده دی. اخر چې کوم const دی نه کوی شي redeclare کړي، نه کوی شي چې reassign کړي. صحیح ده؟ یو هم ته نشي کوی ترسره کړي، او دا هم block scope دی موږ او تاسو سره. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوس ډېره اسانه موضوع دی، صرف باید تاسو د دې مقصد زده کړئ. صحیح ده؟ ښه، block scope چې دی before 2015 JavaScript did not have block scope. block scope چې دی د JavaScript 2015 نه مخکې موږ او تاسو سره نه و. The JavaScript had global scope and function scope. JavaScript کې موږ او تاسو سره یو global scope یو چې کوم function scope. صحیح ده؟ ECMA 6 چې دی یا ES6 چې کوم دی موږ او تاسو سره JavaScript keywords let او const کې چې دی بیا څه شی وکړم دغه block scope هم را اډ کړ. ګورئ د function scope او global scope ترمنځ فرق څه دی؟ لومړنی function scope inside a function all variables declared with var let or const have function scope. دی چې دی ټول function scope لري، یعنی function کې دننه دوی scope لري، دا ته نشي کوی چې د باندې یوز کړې. خو اوس به تاسو دا وایئ چې function څه شی دی، نو داسې کار به وکړو چې دا موضوع به انشاءالله موږ او تاسو روانو درسونو ته پرېږدو. صحیح ده؟ چې global scope او موږ او تاسو سره function scope، همداسې موږ او تاسو سره چې کوم دی block scope، دا ټول څه معنا لري، دا به موږ او تاسو په روانو درسونو کې څه کړو زده کړو. اوس صرف همدغومره زده کړئ چې variable څه شی دی او د دې درې واړو variables ترمنځ فرق څه شی دی. او انشاءالله په روان درس کې به موږ او تاسو بیا په ټایپس باندې کار کوو، په ډیټا ټایپس باندې په کم چې موږ او تاسو سره په JavaScript کې موجود دي. صحیح ده؟ نو امید چې موضوعات باندې به پوه شوي یاستئ. دا اوس موږ او تاسو د JavaScript شپږم درس، انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. صرف له تاسو څخه مې وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ، او کوشش کوئ له خپلو ملګرو سره هم زما یوټیوب چینل شریک کړئ. هغه ملګري چې ستاسو کمپیوټر ساینس وایي نو د هغوی لپاره دا زما یوټیوب چینل ډېر یوزفل دی. تر بیا د خدای په امان، ښه وخت.